الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دقيمت درت له علامات أو نخي نخاني بياني دي أو باخرني درسنك بيان داغتو نخو روانو چی اغیت قیامت با نجدی رازی او بیا پا اغیتو نخو کی منگا ددریو نخو تفصیل بین کرو د دجال روتل او د عیسی علیہ السلام را کزیدل او بیا یعجوج و معجوج د دوی راوته نه دې مبارکې خبره په آخرني بیان کې شوې وه. نن به انشاءالله د یو بلې غټې نښې په باره کې خبره کوو چې دا یو عجیبه نښه ده او ناشنا نښه ده او په آسماني نښو کې اولنۍ نښه ده. آسماني نښې چې ویلی شي مطلب ده چې هغه نښې چې له آسمان سره تعلق ساتي. بعض نخیری جگه پا زمک که رخ کاره کیگی، بعض نخیری جگه پا اسمانونو که رخ کاره کیگی. دالله سبحانه و تعالی نظام دیسی ده و دری دنیا نظامی دیسی جل کلده چی دا نور را خیجی دا مشرب دا طرفنا او دوبیگی با مغرب باندی. خود اللہ پا دی که حکمت تی چی کلا پا خلکو که فساد دیر شی پا آخر زمانه کی او دا اللہ سبحانه و تعالی نافرمانیان عام شی او اغا حق دین خلق پری دی نو بیا با تا اللہ امرو کی نو دا نور با روخی جی دا آغا طرفنا پا کم طرف چی دوبی گی او دا دا قیامت پا علاماتو کی اولو یا نخدا او پا اسمانی نخو کی اولنی نخدا زکا بعض حدیثونو کی دیس رازی را بش پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اولنی نخدا دا چی نور با دا مغرب دا طرف نراخی جی نبی داگی دلاسا بازو تا اشکال پیدا شویل جی لسنگا نو بعض علماء خود دا رای دا و دا قول دا تحقیق تا چه اولنی نخا اغا نور دا مغرب نراخه تری او دا نور راخی چی دا مغرب نا دا دا غن مخ کی دا دجال نمخ کی دا عیسی علیہ السلام دا کزیدو نمخ کی دا یعجوج مجوج دا هر سن مخ کی بدا کی او اکثر علماء دا وی چه نا دا دین مخ کی نوری نخیشتی نو بیا بردی سا جواب کو حدیث برایش تا سو بیاور انشاءاللہ بایی گده چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اولنی نخا اغا داده چی نور با دا مغرب نراخیش سنگ اولنی نو بی علماء دا جواب کرده چی اولنی نمورد داره چی اسمانی اولنی نخ داده زمکه که با نخی رخ کاره شوی خو اسمان که چی با کمی نخی رخ کاره کی اجر اسمان سر تعلق ساتی باقی که اولنی نخ اغا با دای پا دی بندی دیر دلائل دی چی نور با قیامت تنیجدی دا مغرب دا طرف نراخیش او کله چې دوشي ما تاسو چې فساد بډیر شي فساد بډیر شي خلکو نه فرمانیانی بډیر شي نو دغه درې څه بده کار کی رب العالمین وختن په وختن په آخر زمانه کې خو چې نور روخه توبه خو د توبې دروازه به بنده شي راشي اوس بیا به توبه فایده نه ورکوي خو اوس هم الله سبحانه وتعالی وخت په وخت موږ یېرئ کله د نور توریدو په شکل کې کله د سپومۍ د توریدو په شکل کې کله زلزله کله سیلاب کله طوفان او دا ټول دې لپاره الله وایي وما نرسلو بالآیات الا تخویفا زه چې وي دا غټې غټې نښې راښکاره کومه د قدرت ده نو دا د مخلوق او د انسانانو او د بندګانو د یرولو دپاره راښکاره کوم چې دوی ویرېږي او الله ته واپس شي خو دا داسې نښه ده نور راخته د مغرب نه خلق بوی ایریگی زکر چی مخامخ بوینی و عجیبه کار بوینی
او بیا به توبی مباسی و نیک عمل بم که خوش پایده بور نور کئی پا دی بندی سه دلیل دی چی نور با دا مغرب نرخی جی نو پا قرآن کی پی یو دلیل شتی پا سورت الانعام که اللہ دا خبر کردی دا هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا يوم يأتي أغورت شرابشي بعض آيات ربك باز نخی در ربستا در قدرت داگا نو اللہوی بیا با ایمان فائده نور کئی چی مخ کی دین ایمان نی راوڑ او عمل بم فائده نور کئی چی مخ کی دین اینی کڑی نو دا باز نخی چی دی آیت کی ذکر شیوی پا سورة الانعام کی امام ابن ابی شیبہ رحم اللہ روایت راوڑ دی ابو سعید القدری رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا یوم یأتی بعض آیات ربک وی دا دین مراد دے طلوع الشمس من مغربها دا تفسیر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کردی ممتولی چی قرآن کی دی خبری تا اشارہ دا نور چی با دا مغرب نراخیجی اشارہ تا کم زکی دا پا قرآن کی دا دغشان دا ابو حریر رضی اللہ عنہ روایت تے متفقن علی حدیث دے گا پس صحیح بخاری صحیح مسلم کے لا تقوم الساعة حتی تطلع الشمس من مغربها نور بدا آگا وقت پوری قیامت بدا آگا وقت پوری نرازی چیسو پوری نور دا مغرب ننی راکت لے فا اذا طلعت ورآہا الناس چیکل دا نور دا دا پریواتا دا طرفنا روخی جی دا مغربنا خلق بیوینی آمنو اجمعون طول با ایمان روخی ایمان با دیر روخی خبر مخام خورید ذکر دا ایمان یو رکن غٹ اگر دادے پا غیب بندی ایمان یو خبر چک کاریش با خود طول منی و با غیب بندی ایمان نو طول خلق با ایمان روخی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فَذَلِكَ حِينَ لَا يَنفَعُ نَفْسًا ایمَانُهَا لَمْ تَكُنْ آمَنَتْ مِنْ قَبْلُ وَوْكَسَبَتْ فِي ایمَانِهَا خَيْرًا نو بدا گئے تنکی با ایمان فائدہ نور کئی گورا سنگ چی قرآن کی دی اللہ ویلی دکھ شاہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی مطولی چی قرآن کیم اللہ دکھ تا اشارہ کردی تا یو اِنَّ لِلَّهِ عَزَّ وَجَلَّ بِالْمَغْرِبِ بَابَا دا مغرب دی طرف تا کم طرف تا چی نور پریوزی التے یو دروازہ اللہ جوڑ کری دا عرضہو مسیرت سبعین عاما او پلنوالے دا دروازی دمر دے لکا او یا کالا چی انسان مزلو کی دمر پلن دروازی دا مغرب طرف تا دا دا صد پار دا لی توب دا توبی دا پار دا دمرا مہربان رب دے زمان او پا دی کیا سڑے توبہ ہونا باشی دمرا غٹ دروازہ دا مغرب طرف تا کولاو دا چی او یا کال سپر کول دا دا گی دا پلنوالی اندازہ دا او پا دی کیا سڑے توبہ ہونا باشی اللہ تا واپس نشینو دا سمرا بدبخت انسان تا بے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیث کی مخ کوئی چی لا یغلق حتی تطلع الشمس من قبلیه دا دا توبیل دروازه هیچ چرت نبندیگی خود چی کل نور دا دقی طرف نروخه تو یعنی کم جگی چی دروازه کم طرف تره مغرب تره نبیه با دا دروازه بندیگی بی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وذالک قوله تعالی یوم یأتی بعض آیات ربک او داوی اقید اللہ اگر بیناده چی یوم یأتی بعض آیات ربک نو اگر باز نخی دادی قرآن نسابی تره حدیثون خوب دیر زیاد لکه امام احمد بن حنبل رحمه الله عفوا يو حديث كي دي سرازي جي امام مسلم رحمه الله روڑه دي باقي كي دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي بادروا بالاعمال ستة دشپگو خبرو دراتلون مخي مخي نیک عمالو كي دشپگو خبرو دراتلون مخي سو كي
نیک عملو کی طلوع الشمس من مغربها دا نور را خطه دا مغربنا لدينا مخی مخی اللہ رازی کی والدخان او لگیرات لے والدجال او دجال روتا والدابة او دزمکین دا زناور روتا وخاصة احدكم وامر العامة او دا مرگ نمخی خاصة احدكم آن خبری چی توسر خاص تعلق ساتی نو دا مرگ دے وامر العامة او عامة خبره نو عامة خبره قیامت شو قیامت بطول و عام دی نو سو خبری شوی شپگ ها کمی کمی نور را خطه دا مغربنا لگه دجال زناور دا زمکینا مرگ او قیامت نو دی حدیث کی خوازی ازی کرشو چی نور با دا مغربنا را خیج یہ حدیث کی دیسی مرازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیث امام مسلم روڑے ثلاث اذا خرجنا لا ينفع نفسا ایمانوها لم تکن آمنت من قبل و کسبت فی ایمانها خیرا دری خبری چکل رکھ کارشو دری نبی یو ایمان یو نفس لا ایمان بیا فائدہ نورکی نولا توبہ فائدہ ورکی دری خبری کمی ویدی طلوع الشمس من مغربها نور چی کنه دا مغرب نروخی جی و الدجال و دابت الارض دجال او دا زمکی زناور دا بشان دا حذیفة الغفاری رضی اللہ عنہ روایت منگ بار بار بین کرده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویو دا حدیثم بسی مسلم کی دی چی انہا لن تقوم قیامت دا آغا وقت پوری بندرازی حتی ترو قبلها عشر آیات چی سو پر تاسو لس نخینی دیلی تا گھٹی لس نخینی نخی خود قیامت دیری خود آگا لس دی قیامت تنیج دی نو پا آگا لسو کی یو ذکر کرا و طلوع الشمس من مغربی آ نور بدا کم طرف نروکی جی دا مغرب نا یو حدیث کی دیس رازی ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ روایت تے وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو رز منگتا دا خبر کولوی چی اتدرون این تذهب هذه الشمس تو سدا پتری چی دا نور چرت زی زمانگ دسترگو نخو پناشی گینا نوچی ستا سو دسترگو نپناشی تا سو دا پتری دا چرت زی اغو تی اللہ و رسوله اعلم اللہ و دا اللہ رسول تا پتری چرت زی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ان هذه تجری حتی تنتهی الى مستقرها دا نور روانی گرزی تردی چی دیگر خپل واپس زید الارشی کم چی دا زیده ازی کم چی کلی تحت العرش عرش ترب تزی اللہ عرش لاندی ال تورسی او دا اللہ یو عظیم عرش دی چی پاگی بندی اللہ دا پاس دی سن چی اللہ دا شان سر خائی یو حدیث کی دیسی رازی چی دا کرسی کرسی چی قرآن کی تذکرن آگر دا حدیثون اکم دا اللہ دا قدمون و زیر سنچ آگر شانس رکھائی دا دوم رغٹ تے لکتا چی پیوشڑ از مکہ کی پیوشڑ از مکہ کی یہ اوڑو کیا انتا کی پلیٹ خانک سشے وروا چی نو دا سنخ کہہ رہی یا ڈال وروا چھے پا دی غٹا شڑا زمگا کی چاگا انتہائی پتنے لئے کم زکی دے ابتدائی پتنے لئے کم زکی دے نو دا اللہ دا کرسی دوم رگٹا دا قدمونو زے او دا گا دنیا دا دا چی کم منز کی تایو شیورا چھو دا گا دی دنیا پا مقابل کی دا زمگا عثمانو پا مقابل کی بیا دا اللہ سبحانہ و تعالی عرش اگر بیا دی کرسی ندوم را گٹ دے او اللہ سبحانہ وتعالی بیا دا عرش نگٹ دے او دا حرس نگٹ دے نابلو جو مولی سے بیان کو پتنی چی چی داری وائیت بکم کتاب کی پیدا کردے او دا کمزوری خبری اکثر زنگ بودی ملکونو کی دیری بیانی وی دا اللہ دا عرش او یازر مناری دوی او هر منارکی
او یزر کوٹی دی او بیا پدیش او یزر برندی دی که سدیش پا هر کوٹا کی بیا او یزر برندی دی او بیا پا کلی گیا دو سب دا بی دلیل خبری دی تو دی دا کمزوری خبری دی مقصدی خبر داو چی دا نور زی کم جی تا دا اللہ عرش لاندی تا قال تسكي الذي ده عرش عندي ها فتخر ساجدا الا تسجد لقي فلا تزال كذلك بس دي ده طريقة دي نور ده مشرق نرو كيجي مغرب كدوب شي او بيا عرش لاندي سجدة ولا جاي الله تسوي ارتفعي ارجعي من حيث جئت فتصبح فترجع طالعة من مطلعها الله وتوي بس سيدة وبس زا سجدة دي ولا قول وش كم زين جرا خيجة على زين رو خيجة نودا سهر شيء أقبل زين رو خيجة لنور كم زين رو خيجة مشرق بيابا يو وقت دي سرائشي جي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي چی ورز بدا دی خپل زیتا واپس لارشی دا نور تحت العرش العرش لاندی نو دی نور تبویلشی ارتفعی اوچت شا اصبحی طالعتا من مغربی کی او رو خیجه دا مغرب دا تربنا بکم ترب چی راغل ای باقا منی واپس ہو خیجه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فتصبح طالعتا من مغربی ها دا نور بدا مغربنا روخي جي اتدرون متى ذاكم توسطة برتشتيري دا بكالكي حين لا ينفع نفسا ايمانها پیغمبر صلى الله عليه وسلم كلا يو نفس لإيمان فايدة بناوركي لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا جي ها آغي ولا إيمان فايدة وركي جي لدينا مخي إيمان راولي يعني كاملي كلي دا حديث امام مسلم رحمه الله راولي حكمت بدي كسره بعض علماء دا حکمت ذکر کرده دا خواهزیر دا لوی حکمت داری چا اللہ خبال قدرت راہ کارا کئی اللہ خبال قدرت راہ کارا کئی بعض علماء دا ویلی چی دا نمرود دا ابراہیم علیہ السلام مناظرہ شئیو اللہ با قرآن کی ذکر کرده نو ابراہیم علیہ السلام نمرود تویل ہوئی زما رب چی دا اگا دا مشرق ننور را خیجی فاتی بیها من المغرب یوتے دا مغرب نہ روکھے جو فبوہی تلذی کفر چاچی کفر کڑو نمرود آگا غلیشو نو اللہ اقبل قدرت رکھ کارکو چکور دا کار یو مخلوقم نیشو کولا وزے کوما ناقا نور با دا مغرب نہ روکھے جو او لو حکمت اللہ اقبل قدرت رکھ کارکو بلا دا چی دی طرف تا اشارہ چی اس دا نظام طول گڑوڑ کی دو والا لے دیکھ چی قیامت نیش دیشو کر نو چی قیامت نیش دیشو نو دا زمک عثمان چی کم نظام دے ستوری سبومی اسمان دا ہر سے ختم دو والا دی گر وڑکی دو والا دی اشارہ سنگا ہوشو دیتی چی گر وڑکی دو والا دی لکہ سنگ چی دا نور دا آغازین رو خطو کم زیچی رد دا خطو ندے نو دا نظام گر وڑ شو کر دا اللہ پا حکم سر نو روان وقت کی اللہ اشارہ کی دیتا چی روان وقت کی دا ستوری دا سمانون دا ہر سلک سنگ چی سورت التکویر کی دی سورت الانفطار کی دی سورت الانشقاق کی دی چی دا ستوری با ودلی گی دا بونلی گی دا اسمان نبا پوستکی وزی دا نور و سمومی بختم شی دی رنا بختم شی دکی طرف تا اشارہ دی چی دا حالات شروع کی دو والی دی واغا وقت نیش دیتی خسو پیری با دیسی کی گی دا نور با سو پیری دا مغرب نراخی جی او چی رو خیجی کلا نو سمر پوری با دیگی با دیخ پل حال بند نو دی بارا که باز روایتون را گلی دی لکه یو روایت امام ابن کثیر رحمه اللہ ذکر کرده دی باقی که دیسی دی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کرده چی پا خلکو بندی با یوش پا دیسی رایشی دا نور چی کرده دا مغرب نراخیجی دینا مخی بیوش پا رازی دا قشپا پس هر لی نور دا مغرب نراخیجی دا قشپا دا شپا با دوم رو اگدشی لکا دریش بی دا شپا با دوم رو اگدشی لکا دریش بی
نو کم چی تاجود والدی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی وی اغوی با پاسی تاجود بہو کی ثم اینام بیا با اودشی بیا با پاسی بیا با تاجود کی بیا با اودشی خلق بستلیش چی دشپا خونن دیر اودش و نور نرخی چی نو فبینما هم کذالک صاح الناسو درشن حالات وی خلق برا پاسی چلی بکی یو بیوتو بل ببلتو ما هذا ما هذا جواتونو تبا خلق من دیکی فَإِذَا هُمْ بِالشَّمْسِ قَدْ طَلَعَتْ مِنْ مَغْرِبِهَا انتظار بکی جی سحر شی دوی بدا سحر پا انتظاری جو گوری نور دا نور بدا مغرب نرو خیج حَتَّى اِذَا صَارَتْ فِي وَسَطِ السَّمَا کلچی لاسمان دی منستا نور رو رسی نبیاب اللہ وپس کی رجعت وطلعت من مطلعیها بیاب وپس دا مشرق نرو خیج پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبر مکڑا فحین اذ لا ينفع نفسا ایمانوها بدر کے ٹیم کی یو نسلم ایمان فائدہ نور گئی نسوم رو وقت بین ور نیم ورز تقریبا نیم ورز یعنی نیم ورز اسمان نیمی تی چکل دا نور ورسی بیا برا واپش او بیا برا جگن رو خیجی دا مشرقنا او دا تیم ثابت شو چی دا با یو پیر کیگی بس بے تکرار نیشی دا یو نخبا یو دا نخبا یو پیر رخ کار کیگی لکہ یو حدیث کی دیسی رازی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ روایت تا دام امام بن کثیر روڑے چی کم خلق چی دا شپی تاجود کی اگر با حیران شی نو دا خلق با یو بلتا آوازو کی یو سڑے برا اولگی خپل گاونڈی تا بوی آوازو کی یا فلان اے پلانی ما شأنونا اللیل دا نن سی چلی دا شپو خوب دیر اگده دا زخو دم رو دشو ما چی پا خوب بانی سم مور شو ما او دم رو منزون موکلو چی نور ستلی شو ما و دا شپن ختمی نو بس پا دقی که با اللہ امرو کی بیا نورتن نور با دا مغرب نرو خیجی یو حدیث کی دیسی مرازی دامی مبن کثیر روڑے پاگی کی دادی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی دا شپا با اگدیشی دیسی بشی لگا دو شپی یا دری او خلق با اگدیشی بیا با پاسی منزون با اگدی بیا با پریوزی اگدی بشی بیا با پاسی سحر کی گی بنا فبینما هم ینتظرون طلوع الشمس من مغربیا دا خلق وہ پہ انتظار کی چی دا نور دا مغرب فبینما هم ینتظرون طلوع الشمس من مشرقها خلق وہ پہ انتظار کی چی نور بہت دا کم زیر روکی جی دا مشرقنا اذ طلعت من مغربها نور بہت چانک روکی جی دا کم زیر دا روکی جی دا مغربنا نو دیزینا دا مسئلہ ثابت شو چی یو خوب دا کار یو پیر کی او دیو مسئلہ تینا ثابت شو چی نور دا اسمان منست رسیدو پوری بایی چی کل منست رسیدو بیا با اللہ واپس کی او دا مشرق نبا واپس راکی چی بلا مسئلہ دیس را تعلق ساتی آگا دا چی کل دا نخر اخکارشو عملنامی برا طولی کریشی او دا توبی دروازه ببندشی پس ای حدیثو که دا خبر ثابت دا چی دروازه دا توبی دا کولاو دا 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 وقت پوری نو چی کل دا نور دا مغرب نرو خطو نو که یو کافر ایمان روڑی دا بتی نقبلی او که یو گرانگار توبو باسی نو توبو بتی نقبلی دا غیر نباد بیاس عمل نلی کلی کی بس بیا با گوائینی دوی دا بدن با بدوی گوائی کی ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ حدیث تا بسی مسلم کی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ان اللہ یبسط یده باللیل لیتوب مسیء النہار اللہ دشپیخ پل لاس غڑی او لاس رخور کی لاس کولاو کی ولی ویچی چا دورزی گناونا کلی چاگا توبہ باسی
ويبسط يده بالنهار او ده لاسبيك لوكي دورزي ليتوب مسيء الليل كتشاد شبي غنون كلي جلي توب قبولك ده سمي ربنا ما تشاي حتى تطلع الشمس من مغربها تردي شي نور روخي جي مغربنا بس بيا بدي شنكي يو حديث كي دي سم رازي شداد عبد الرحمن بن عوف معاوية بن أبي سفيان عبد الله بن عمرو دي كلنا نقل لي إمام أحمد راوري پیغمبر صلى الله عليه وسلم ويقول الهجرة خصلتان هجرة بدو قسم دي وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي إحداهما أن تهجر السيئات يو قسم دالي جتا گناونو نهجرتو كي گناونو نهجرت سنگه گناهون بريد والأخرى أن تهاجر إلى الله ورسوله دوهم هجرت داده جتا هجرتو كي دا الله طرفتا ودى الله دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم طرفتا ها ولا تنقطع الهجرة ما تقبلت التوبة او هجرت دا آغا وقت پوری نختمی سو پوری چی توبة قبلی ولا تزال التوبة مقبولة حتى تطلع الشمس من مغربها او توبة دا آغا وقت پوری قبلی ترسو چی نور دا مغربنا نیرا ختلی فإذا طلعت نوچی کل نور دا مغربنا روختو طبع على كل قلب بما فيه پس رونو کی چی سدی پا غیب مهر ولگی نور تبدیلی با بکی نرازی وكفي الناس العمل او خلق د پاره با اغه عمل کافی کمی چې مخ کې کړل نور بس نشي کولای خا عبد الله بن عباس رضی الله عنه روایت دی امام ابن جریر راوړی دی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر راغی موږ ته وی چې یا عباد الله ای دا الله بندگانو توبو الی الله مرات الله ته بشمار توبی و باسی اللہ تواپس شی نیجدی دا چی تاسو بوینی چی نور با دا مغرب نروخی جی نو کل چی نور دا مغرب نروختو حبیست توبہ و طوی العمل و ختم الایمان توبہ با بند کریشی عمل با بند کریشی عمل نامی برا طول کریشی او پا ایمان چی کم تا دا سردے او سمردے بس باقی با خبر ختمشی نو دین دا مسئلہ واضح شو چی نور کل دا مغرب نروختو نو بیا ایمان فائدہ نور کئی کافر لہ او گنانگار لطوبہ فائدہ نور کئی دا خبر ہے دا کئی گورا نور چی کل دا مغرب نروخی جی نو یو خو آگا سڑے دے چی پا گناہ باندے مستمر دے یو خو اول دا کافر خبر رکھو کافر چی دے دا کافر خو ایمان نقبلی یا خبر ختم شو چاچی ردی نمخ کی ایمان ندر آوڑے او بے ایمان نوڑی آن نقبلی او دا گنانگر توب نقبلی خدا دا یو سڑے دے چاگو ہمیشہ گناو نکی او پا ایمان کی اس خیر نشتی نو دل دا ایمان صرف پا دی کی فائدہ ورکی چی دے با ہمیشہ جہنم تنزی لیکن چی مومن خدا کن پا گنانگار دے پا گناونو بندہ میشہ مستمر دے دوی ماغ سڑے دے آغا مؤمن چی آغا توبہ ویستون کے دے دخپلو گناونو نا او پا ایمان کے دیر خیر پروتتے و دیر خیری گٹلے دے نو دل دے دے ایمانوں فائدہ ورکی او دل دے دے اعمالوں فائدہ ورکی او دے چی آغا اعمال کم چی دے مخی کڑی نور دے مغرب در خطون مخی آغا اعمال چی دے وس کئی نو بیا علم غور کئی فائدہ ولی ولی فائدہ ورکی مخ کی کڑی دی خدا پکی دے چی آگا عمل چی دے مخ کی کڑی آگا ولی فائدہ ورکی نوے نا نو دے دے طول نکامیاب سڑے دی ایمان ولم فائدہ ورکی تو بھی ویستی آگا تی اللہ قبلی مخ کی او کم نیک عمالی چی کڑی دی کاغب یا عروس تکی نو آگا تیم اللہ قبلی دریم آگا سڑے دے چی مؤمن دے گنانگار دے یعنی گڑ ایمان و سرمشتی کل گناونا کل توبی او دا نو دل خود دا ایمان فائدہ ورکی
چی دے با میشه جہنم تنزی او نیکیانی والا فائدہ ورکی کمی نیکیانی چی دے کڑی دے اگبت اللہ قبلی خودم ردا کدے دے گناہونو نتوبو باسی نو دے اللہ نقبلی که نور د مغرب در خطون بعد یو سړی د ګناهونو توبه وباسي دا توبې تي الله دا تي الله نه قبلی. مختصر خبره دا ده، دیسې یاده که دا خبره دیسې به ته ډېر اسانه شي. هره هغه نیکي چې نوی کېږي د نور در خطون بعد د مغرب د طرف نه دا الله نه قبلی. هره نیکي چې نوی کېږي، نوی څه مطلب شو؟ مخکې نه ده کړې، نو هغه ایمان راوړی شو، هغه توبه ویسته شو، که نور عمل شو چې مخکې نه دی کړی، هغه بیا نور چې کله د مغرب نه راوختو بیا ولا فایده نه ورکوي. که دا عمل په اصولو کې راځي او که دا عمل په فروعو کې راځي. حکمت څه دی؟ الله ولې د توبې دروازه بندوي؟ نو جواب غټ حکمت پکې دا دی چې د الله د طرف نه یو قسم اعلان دی چې د توبې دروازه بنده شوه، نور قیامت را روان دی. څه چې کړي د هغه حساب به درسره کېږي. او چې کله داسې ګټې نښې راښکاره شي او عذابونه راشي، نو بیا د الله طریقه دایي چې بیا ایمان یو انسان ایمان بیا نه قبلوي. لکه دا نښه شو، دا خو واضحه ده. الله په سورت غافر کې وي فلما رأوا بأسنا، د دین دشمنانو چې کله الله وي زمونږ عذاب یې ولیدو، قالوا آمنا بالله وحده، مونږ څه وکړو؟ مونږ ایمان راوړو. او د الله نه علاوه چې کوم باطل معبودان دي، د هغې نه مونږ منکر یو. اللاوي فلم يكن ينفعهم ايمانهم لما راوا باسنا، كره چې هغوی زمونږ د عذاب ولیدو ایمان یې راوړو، هغه ایمان ولا بیا فایده ورنه کړه. نو دا حکمت ځکه چې داسې ټیم کې چې څوک توبه وباسي یا ایمان راوړي، نو ده خو دا نښه مخامخ ولیده چې قیامت را روان دی. راشه اوس الله ته واپس شه. نه نه، الله وایي دومره اوږده موقع مې در درکړې وه، خو تا چې فایده وانه غسته. دومره اوږده موقع د ټول ژوند الله ته د واپسۍ موقع ده، او په دې کې یو سړی الله ته واپس نه شي، نو بیا چې وروسته الله ته واپس کېږي الله یې تینه قبلوي. بعضو روایتونو کې داسې راځي لکه امام ابن ابي شیبه یو روایت راوړی دی، موقوف روایت دی، چې کله دا نور د مغرب نه راوخیږي نو دا غینه بعد با بدترین مخلوق پزما که باندې پاتیش، او دوی به یو سل شل کال پاتې کیږي، شپږ شلی کال. خب بعضو روایتونو کې راځي چې دا وخت به ډېر زر تیریږي تر دې چې قیامت به راشي. نو دا به اوس څه جواب کوو؟ یو طرف ته داري چې نور به نور چې کله مغرب نه راوخیږي دا غینه به شپږ شلی کال عمر دی، او یو روایت کې داري چې څه نور وخ بزر تیری چی کل نور دا مغرب نروخی. نو جواب دا دے اللہ اعلم چی وخ بزر گئیش پک شلی کالا خوزر بتیری گی، نو دا شپک شلی کالا بلخ کاری. نو دیس را دوان روایتون را جمع کی گی. لکه زمان دی زمانی تو گورا پا وخ کی برکت نشتی، او منگا پا وڑو علاماتو کی او نخزی کر کردی وا سنکاو وخ بزر تیری، تقارب الزمان، زمانه بنیجدیش، وخ بنیجدیش. نو زمان بده وخ کیو گره، یعنی بابتا بندی منگ نتیری، جمعه ده و جمعه ده، جمعه ده و جمعه ده، پا میاشتو نپویگو، کلو نتیرش، او دیر بگه قشن غافله دی، بس دقیقه میده چه دنیا میو گتره. نو دا اگه نخه ده، نور را خطه ده کم طرفنا؟ مغرب ده طرفنا. بل نه خدیس را نجده ده، او اغای ده زمکی نه ده زناور راوتا، خروج و داب با. کل چی ده نور ده مغرب نروخی جی هم پا دق و رز با ده دوحا پا ده تیم کی، کب تیم کی جسرات و دوحا کی هم دقا ٹیم کی با اللہ سبحانه وتعالی حبل نخراخ کارا کئی چی اغیس رو انسانا نی عدد
ناشنا نخبي هغه دا چې د ځمکې نه به الله ځناور راوباسي او هغه به د خلکو سره خبرې کوي او مؤمن او کافر به جدا جدا کوي. حکمت واضح دی. یو طرف ته توبې دروازه الله بنده کړه ځکه چې نور خو د مغرب نه راوختو، توبې دروازه څه شوه؟ بنده شوه. اوس دا ځناور راووتو نو دوی به کافر او مؤمن جدا کړي ځکه چې خبره ختمه شوه. بس دا کافر دی دا مؤمن دی او نخی به ولګي د دوی په دې تندو باندې د دوی په دې پوزو باندې. په دې باندې هم ډېر دلایل دي. اول به دلایل ذکر کوو بیا به مخکې تفصیل ذکر کوو چې د کوم ځینه به راوځي، څومره وخت به یي، څه به کوي، څه به نه کوي. قرآن کې الله دې ته اشاره کړې ده سورة النمل کې وإذا وقع القول عليهم او کله چې د الله فیصله راشي، د الله فیصله او هغه واده چې کله الله دوی سره کړې ده، کومه چې دوی سره کړې ده، هغه د قیامت راتګ اخرجنا لهم دابه من الارض، الله وي د ځمکې نه به موږ ځناور راوباسو. تکلموهم، هغه به له دوی سره خبرې کوي. نو دا نښه په قرآن کریم کې ذکر ده. په ډېرو حدیثونو کې دې طرف ته اشاره شوې ده. لکه اوس ملک صاحب مخکې یو حدیث ذکر کو کنه چې د شپږو خبرو د راتلو نه مخکې نیک اعمال وکړي. ها پای کې یو څو ودابه او ځناور راوته پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې نه مخکې نیک اعمال وکړي. یو روایت کې داسې راځي، دا په صحیح مسلم کې ان اول الآیات خروجا، د قیامت په غټو نښو کې اولنۍ نښه چې به راښکاره کیږي طلوع الشمس من مغربها، نور به د کوم ځای راوځي؟ مغرب نه. حتی هغه حدیث ته مجته وسته یاد چې دې کې ښه واضح ویلي چې اولنۍ نښه دا ده. او اکثر علما ته دا دغه مخکې ذکر کوي، دا دجال او د عیسی علیه السلام راکوزېده او یاجوج و ماجوج. نو دې آیت حدیث به څه جواب کوو؟ ما ذکر کړو اسمان په نښو کې اولنۍ نښه ده. دلته مطلب دی چې ان اول الآیات، اولنۍ نښه چې هغه د اسمان سره تعلق ساتي، السماويه، ان اول الآیات السماويه، نو په کې اولنۍ نښه دا ده. خبې دې حدیث کې دا هم ویلي دي وخروج الدابه على الناس ضحى، او د ځناور راوته د دوحا په ټیم کې، دا مولنۍ نښه ده. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی که هر یو را مخکې شوه فالاخرى على اثرها قریب، دا دویم په هغې پسې سمدستی نږدې راځي. نو دې کې اوس بل اشکال لاغی. دغه باندې خو موږ پوه شو چې اولنۍ نښه آسماني هغه څه ده، نور راخته ده مغرب نه. خو دلته خو پیغمبر د دې ځناور راوتم په اولنو نښو کې شمار کړ، ولې مخکې نښې نه راوځي؟ نه نه نښې خو نورې هم راوتي دي مخکې، یاجوج ماجوج نه دي نښه نه ده. څه به کوي؟ خبرې خو به کوي، دا خو موږ وي. خو اولنۍ نښه ورته دي حدیث کې معنی ده هغه نښې چې انسانان ورسره نه دي عادت، دا په هغو کې اولنۍ ده. اشکال پاتې نه شو چې انسانان ورسره نه دي عادت. لکه تاسو اوس واورئ، دوی به خبرې کوي، دوی به مهر لګوي په خلکو، دوی به نښې نښانې په خلکو لګوي، او دې سره خو موږ نه یو عادت. داسې عادتونه خو داسې نه کیږي که نه، نو ده آغا نخو کی باولا نگیه. یہ روایت کی دیسی مرازی حذیفہ الغفاری روایت تے مخ کے منگ ذکر کو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوئے وی قیامت بدا آغا وقت پوری نرازی چی سو پوری تاو سو لس نخی نہیں دی دلی، او پاگا لسو کی یو سا ذکر کرا ودابا، او دا زناور را وطل از مکینا. دا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ روایت تے مالک سات مخ کی وہ ذکر کو چی دری خبری دی چی کلا رووتی نو بیا با ایمان فائدہ نور کئی.
طلوع الشمس من مغربها والدجال ودابة الأرض. نورج لمغربنا لو خيجي أو الدجال أو دزمكي زناور. داخل دليل شو بلا مسألة دا زناور بشكل كي سنگره نو دي باركي ديرو خلقو من قدرت خبري بين كده دي بدليلة او ما توسط ترشيوي درس كده يجوج وماجوج چه كلا منگا مسألة بينهولا نو منگوی چه باقي كم خلقو دير بسند خبري كده دي بدليل خبري كده دا كشان دلتم شيوي دي چه دا ويلي دي يو قول داري ودا اغا دا اوخي اغا بچه دي كما اوخا چه دا صالح علیه السلام قوم علا لکره و اغا چه کلا اغوی اغا اوخا علا لکرنو بچه چر تلار ولار و تختی او دری چری ووالي نو دا وسو اغا دا اللہ ببیر اولی دا یو قول دي دویم قول داده وی دا آغا زناورتی مراد ده تمیم داری با قیسه که تمیم داری با قیسه کسو دنی و کستا سواری الجساسا وی دا آغا زناور ده درم قول داده وی دا آغا مار ده اده کعبی پا دیوال بندی چی پروتو او دا آغی دلسه دا مکی مشرکین و کعبه نیشورانو ولی دا آغی نهیریدو سلورم قول چا دا ذکر کرده و انتهایی کمزوره وی دا دی جراسیم اتوائی مراد دا جراسیم دی پینزم قول دا دی وی دا مراد تی آغا انسانان دی انسانان تی مراد دی بازو لداوی لی دی وی دی مطلب دا چی انسان دا باوی زندسری تاوی چی بزمک گرزی او دا انسانو بزمک گرزی نوی دا دین مراد آقا انسانان دی چا آقا با دا بیدتیان و سر مناظری که و غوی دا با نصیحتو نکی او تا انتهای کمزور که لوری دا مناظری دا بیدتیان و سر مصیب با دا وقتی که دا وچی روانی او دا پوخان را روانی دا پوخان مناظری را روانی نبی خدا نخخ کارشی دا ور انسان کمزوره باز تکڑم مولا بی خوی خبر با دیسی ہو که جسده و تا حیران شن انسان کمزوره دا شیگانو روافظو خبیسو دا غوی خلا بل ناشنا قول دے وی دا دین مراد علی رضی اللہ عنہ دے علی رضی اللہ عنہ بوی آخر زمانے کی روزی ہو دا صحیح خبر دا دا صحیح خبر چی منگ پی دمر ایمان ساتو سمر چرات اللہ ویلی و اللہ پیغمبر ویلی بس زناور بروزی لزمکی نا زناور بروزی لزمکی نا بس نور باقی جور نزو نور صفات ده لکه سیده کمزوری حدیثون دیر را کری چی ده سترگی با دیسی او لکی با دیسی او خکری با دیسی او وگون با دیسی او سلور خبی با دی چاویلی دو خبی با دی اگر اکثر کمزوری روایت دی او یا بی سند خبری دی نو منگ بکی سب دمرا خبر کهو سمرا چی اللہ او دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کرده بس بلا مسئلہ روزی با دا کم زینا پا دی کم دا علماء اختلاف تی شپارس قول دی پا دی کی شپارس چی دا با دا کم زینا روزی چا داوی لی دی وی دا با اتحام علاقی دی غرونو ناو دا آغازی دی دی خلگو ناو دا خلونو ناو دا آغازی نا با دا روزی چه ویلی ده کوفی ده جماعت نبروزی چه ده ویلی چه تایف ده زمکی نبروزی چه ده ویلی چه ده باندو نبروزی چه ده ویلی چه ده صدوم دریا بحر چه کم ده کم زکی چه ده لوت علیہ السلام قومو ده آغازی نبروزی چه ویلی نه ده بحر قلزم نبروزی او ده کمزوری خبری دی صحیح خبر دی سخکاری والعلم عند اللہ چی دا با دا دی مکین روزی لیکن پا آگی اسو دلائل دی لیکن یو دلیل دا دی حذیفہ الغفاری رضی اللہ عنہ روایت تے
پاگی کی دی سی دی چی امام طبرانی دا روایت را ہوڑے چی تخرج دابت من اعظم المساجد پا جماعتونی کی جو اچت جماعت تید آگا زین بدا زناور روزی جماعتونی کی اچت جماعت کمی ہو دی مسجد حرام دی خبل قول دا دی چی دابا دا صفا دا غنڈی چی کم دا صفا مروا دی کلی صفا دا غنڈی وی دابا وچاو دی لدین بروزی او پا دی کلی عبداللہ بن عمری و روایت تی چی اگر دا سوک چی دا قول بینی اگوی پیشکی امام بن ابی شیب را وڑی دی چا دا خبر کردی یو قول دا دی چی دابا پا دری زینو کی روزی اول با دا پا باندو کی روزی او بیا با پت شی سا وقت بعد او بیا با پا کلو کی رخ کاره کیگی او بیا با سا وقت بعد پت شی او بیا پا خیره کی با پا مسجد حرام کی رخ کاره کیگی لکه دی بارا کم یو حدیث تی طیالیسی پا خپل مسند کی را وڑه دی امام ابن جریر را وڑه ام دک حذیف الغفاری روایت تی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی دری زینو کی بروزی اول پا باندو کی بیا پا کلو کی بیا پا مسجد حرام کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بینما الناس فی اعظم المساجد خلق پا آگا جماعت کی ناسی چی آگا پا جماعتون کی اچھت جماعت تی نخلق پا دکا ترب تا پام نی و الا وہی ترغو بین الرکن والمقام چی او گوری نو بس آگا زناور با ولاری د مقام ابراهیم او د حجر اسود په منځ کې به دقه ځي کې به د زناور را ښکاره شي الله اعلم خو دا درې قوله چې کوم دي دوی سره دریش دي یو قول چې دا به د حرم مکې نه روزي او دریم د صفا نه به روزي صفا مروه نه صفا نه او دریم درې ځایونه دي اخره کې دا دی چې مسجد حرام نه به روزي خدا دریون خبری چی را جمع کی دریون قولو نا نو خلاصی دا شو چی دا مکی نبروزی یعنی نجدی خبر دا دا چی دا زناور با دا مکی دا طرف نروزی والعلم عند اللہ خدا چی روزی نو کئی بس اولانی کار بدا کئی چی دوی با دا خلکو سر خبری کئی اخرجنا لهم دابا من الارض تکلموهم اللوی تکلموهم دخل کسر بس کئی خبری با کئی او خلق بویگی اتاقت با اللہ ورکی دویم کار بدوی دا کئی چی دخل کو پا دی پوزو باندی با نخی لگئی زکی یو قرد دیسم دے تکلموهم یعنی نخی وپی لگئی پا دی خلق کو باندی یو قرد دیسی دے تکلیموهم دا غیبی مراد دا دے تکلیموهم مطلب دا چی دا خلکو با دیبا نخی لگئی خواہ پا دی بارے کی روایتو مشتی لیکن روایت امام احمد را وڑے دے امام بخاریم بخبل تاریخ کی را وڑے دے دا ابو امام رضی اللہ عنہ روایت تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی تخرجو دابا زناور بروزی فَتَسِمُ النَّاسَ عَلَى خَرَاطِيمِهِمْ نُدَخِلْكُ بَدِي پُوزُ بَدِي بَنَّخِي لَگَي ثُمَّ يُغْمَرُونَ او بیابا دا نخو والا خلق دمرا دیر شی بیابا کمو خلقو چی نخی لگی دلی دا نخو والا خلق با دمرا دیر شی چی کلی او سڑی راولگی دا بلن بس ساروی والی یا بتی اوخ والی حتی یشتری الرجل داب با یا اوخ با والی نو دا بل بوتوی چی ممن دا چانه دی دا ساروی واغستو نو آقا بوتوی وی دا آقا سڑی نمی واغستو آقا نخد چی بلگی دلی دا من احد المخطمین نو مانه دا شو چی دوی با ادی روایت نده ثابت شو چی دوی با سکی هاں دوی با پوزو بندی نخی لگئی یو روایت کی دیسی مرازی امام احمد راوڑا دی اگر که سندن برابر نده پاگی که داری چی دوی سر با دا موسیٰ علیہ السلام اگا امسائی او دا سلیمان علیہ السلام گوتی بور سرائی نو چی کم مسلمان دی
نه دا اگه پا مخ بندی دا اگه دا موسیٰ علیہ السلام اگه امسا با پرکی رکا گی اگه با پرکی گی دا مسلمان ما او دا کافر پا پوز بندی با پا مخ بندی با مهر و لگی پا کم گوتی بندی چا اگه دا سلیمان علیہ السلام گوتی دا بس بیا پا پتہ لگی چیر پلانے کافر دا مسلمان دی حکمت سا دے ولی با دیسی کی نو یو خو واضح حکمت تے چی دا دا اللہ دا طرفنا سزا دا خلقو کیا فساد دیر شی بے او کرے چی فساد دیر شی او دا اللہ نا فرمانیانی دیر شی نو بے دا اللہ دا طرفنا قسمہ قسمہ زابون رازی کرے چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا دا قد بی بی تا پوسو کو نهلكو وفينا الصالحون يا رسول الله عذابون برازيه وبمنك بنيكان خلق پیغمبر صلى الله عليه وسلم نعم إذا كثر الخبث أو چه كلب پلتوال عدير شي أو بيديني عام شي نو نيكان خلق بيه وعذابون برازي عذاب ده الله جراشي كنا نو بيبك اغا نيكان بكم را گير شي دویم وجه دادا دویم حکمت بکی دادے چی اسم دنیا کو ختم دو اور دا قیامت نجدی او دا توبی دروازہ سشوا بند شوا نو چی وہ سپتا ہو لگی چی سوک کافر دے و سوک مسلمان دے خوازیہ بخکاری چی دقا چی روان دے دا مؤمن دے او دا چی روان دے نو دا دا کافر دے او دا حدیث کم دیسی را گلی دی اگر کہ سند دیم کمزور ہے چی خلق بوی دی زناورو نتختی او دو بزی شاہ تزیر آئی نیسی بے نوی دی شاہ دی طرف نبورش او پا غبان دی با مہر و لگئی نبیہ بوی دی مؤمن خسفا پتا لگی او دی کافر با خسفا پتا لگی یہ روایت کی دیسی رازی حتی دیسی حالات بشی چی ان المؤمن مؤمن با بیا کافر تا دیسی وی یا کافر زماغ حق مال راکا او کافر چی کلی دا مؤمن حق والد توی اے مؤمن زماغ حق راکا اولی با دیسی وی پر واضح شیئے دیکن فرق بالکل واضح دی نو کافر با مسلمان توی اے مؤمن او مؤمن با کافر تا سوی اے کافر آ هر سبا واضحش نو دا سوی منخش و بغٹو علاماتو کی پینزما کمی کمی دی منگسو ذکر کلی دجال راوات عیسیٰ علیہ السلام را کزیده یاجوج و ماجوج نور با دا مغرب نراخیزی او دا زمکی نبزنا ور روزی دا شوی پینز نخی او باقی چی کمی دی اگر با انشاءاللہ پر روان درس کی ذکر کو او پا دی منی با اکتفاو کو اللہ سبحانه وتعالی لی من دا ہر قسم فتنین او فسادنا اللہ لیتی من پا امن و امان کی ساتھی او اللہ سبحانه وتعالی لی من لمرک با وقت راولی چی کرا اللہ زمان نرازی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.